نارنجی جانه بیا و خریده ورمی کوگمانی سا واخلانو دیری نخری را بانی مکبا وایم چکس تیخ کلای راشی زوخ دیخ بلاخ کلی پیدا کریم سلام دیرک سنده بکره نارنجی جانه او های سوک ده زینب جانه بچه سر دلو با بکره ما چک سغیستو با تلیفون که می بولیدو فکر می نکوه چی ده نارنجی فکر ده دوم را طول بی او شاخو تا دمو توجیه بی سلام طولو تا علیکم سلام څنګه ستې زده کوونکو شکر دی شکر چې خواستې یو ځانګړی سلام ټولو لیدونکو ته هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ او اوسمهال د صنف د خپرونکې لیدونکي اوسئ هیله ده چې تر پایه پورې له موږ سره پاتې شئ ښه زده کوونکو اوس هم د تل پسې ځو خپل د درسي هدفونو په لور نن موږ په درس کې درې اساسي هدفونه لرو د درس هدفونه لومړی هدف د اندوپلازمیک ریتیکولم پیژندل دوهم د سنترولونو او سنتروزوم پیژندل او دریم د پلاستیدونو پیژندل لکه څنګه چې تاسو په مانیټور کې ګورئ زموږ د لومړي درس هدف د اندوپلازمیک ریتیکولم پیژندل دي نو راځئ پوه شو چې دا څه ډول دی او څنګه کار کوي سمره چاله بده ما تا خود موتر تا پرزو بشان اخکاری نارنجی جان اخکاری با هم آغسه خدای نه لکه څنګه چې موټر له بیلابیلو پرزو او برخو څخه جوړ شوی دی همداسې د ژوندیو موجوداتو حجرې هم له ارګانیلونو څخه جوړ شوي دي اندوپلازمیک ریتیکولم د حجرې په سایتوپلازم کې دننه جوړښت دی یا هم که د نارنجی جان خبرې ته راشمه د حجرې یوه پرزه هم ورته ویلی شو لکه څنګه دې تصویر ته چې ګورئ دا نالوازمه جوړښت چې دی د اندوپلازمیک ریتیکولم په نوم یادیږي چې په ساده ژبه یا هم مخفف چې لري د ER په نوم هم یادیږي یعنی اندوپلازمیک آر ریتیکولم معلم صاحب نالوازمه یعنی څه زینب جانې نالوازمه یعنی تونل که کله د جلال آباد په لور تللی اوسئ نو د درونټې تونل به دې لیدلی اوسي یا هم د شمال په طرف د سالنګ تونل یا هم که تاسې په ډېره ساده ژبه ووایم د اوبو پایپ خو مو لیدلی دی چې ټولو کورو کې شته دی لکه څنګه چې د اوبو پایپ د اوبو د انتقال دنده لري همداسې اندوپلازمیک ریتیکولم په حجرو کې د خوراکي موادو د لیږ رالیږ دنده لري اندوپلازمیک یعنی د سایتوپلازم دننه ریتیکولم یعنی شبکه یا جال یعنی اندوپلازمیک ریتیکولم هغه نالوازم شبکه یا جال دی چې د سایتوپلازم دننه خوره وور دی دا بڼه ځکه لري چې په حجرو کې د خوراکي موادو د لیږد او رالیږ دنده لري جالبه ده هو نارنجی جانې موږ نن ډېر یو جالبه عملي کار لرو ښه څوک راته ویلی شي چې زموږ د عملي کار څه دی یعنی عملي کار لپاره باغچې ته ځو د دې زړه بیا باغچې ته شوی دی خپله یې جوړوو څومره جالبه زه یې جوړوم څه هو نارنجی جانې موږ یې خپله جوړوو ګرانو لیدونکو تاسو هم کولی شئ چې دا کار په خپلو کورونو کې ترسره کړئ اندوپلازمیک ریتیکولم په حجرې کې دننه او هم ورنه بهر د موادو د انتقال دنده لري دا ارګانیل له حجروي غشا تر هستوي غشا پورې غځېدلی دی او تر ډېره پروتین ټول حجرې ته او له حجرې بهر لیږدوي خاص زده کوونکو په یوکاریوت حجرو کې اندوپلازمیک ریتیکولم په دوه ډوله دی هره ورځ یو نوی شی پکې زده کوم د بیالوژي ماستره شوم بیخي هو نارنجی جانې هم داسې ده زو د لومړي تصویر په لور اول دانو والا اندوپلازمیک ریتیکولم یا هم گرانولر ER چې د زیک رف اندوپلازمیک ریتیکولم په نوم یادیږي د دغه ارګانیل پر مخ دانې چې دی رایبوزوم نومیږي د رایبوزوم دنده د حجرو لپاره د پروتین تولید دی دانو لرونکی ER هم د پروتین په تولید او انتقال کې ونډه لري دوهم تصویر صاف یا خوای
اندوپلازمیک ریتیکولم چې د سموت ای آر په نوم یادیږي. دا چې دغه رایبوزوم دانې نه لري د بیدانو ای آر یا اگرانولر په نوم یادیږي. دا ډول اندوپلازمیک ریتیکولم د زهري موادو د بې ضرره کولو او په بدن کې د زهري درملو د خاصیت د شنډولو مسؤول دی. نو د تصفیوي ارګانونو په حجرو کې ډیر دی. خاص ده کوونکو اوس راځو د پوښتنو په لور. څوک راته ویلی شي چې اندوپلازمیک ریتیکولم څه ډول شکل لري؟ لیمه جانه به راته ووایي. ټیوب ډوله شکل. آفرین لیمه جانې، ځواب دې بالکل صحیح دی. دوهمه پوښتنه، آیا پروکاریوت حجرې ای آر لري او کنه؟ زینب جانه به د پوښتنې ځواب ووایي. نه، په پروکاریوت حجرو کې ای آر او یو بل داسې ارګانل چې غشا ولري نشته. آفرین زینب جانې. ښه، نو زده کوونکو خوشحاله شوم چې درس ته مو پام نیولی دی. اوس خو مو اندوپلازمیک ریتیکولم وپیژندو، اوس به راځو دې ته چې سینتروزوم او سینترولونه څه ته وایي. او خدایه، څومره جالبه. هو نارنجي جانې، ښه زده کوونکو لکه څنګه چې په تصویر کې ګورئ همدغه سینتریول دی. سینتریول بې غشا جوړښتونه دي، یعنې د واکیول یا هم مایتوکندریا په څیر په کومې پرده یا غشا نه دي پوښل شوي. سینتریول سلندر ډوله جوړښت دی او له پروتیني تارونو څخه جوړ شوي دي. دوه سینتریولونه چې یو ځای شي بیا د سینتروزوم په نوم یو ارګانیل جوړوي. معلم صاحب، سینتروزوم بیا څه ډول ارګانیل دی؟ درته وایم معلمې جانې، سینتریول د سینتروزوم ساختماني واحد دی او په حیواني حجرو کې د حجروي ویش په عملیه کې رول لري. سینتروزوم په حیواني حجرو کې شته خو په نباتي حجرو کې نشته. دا ځکه چې حیواني حجرې د نباتي حجرو په پرتله مغلق دي. په نباتي حجرو کې سینتریولونو ته اړتیا نشته، ځکه چې په نباتي حجرو کې یو ډول سریښناکه مواد ترشح کیږي چې ورو ورو د حجرې په منځ برخه کې د یو خط په شکل راځي چې بیا هم دا خط حجره دوه نیمې کوي. ښه، اوس څوک د سینتریول د شکل په اړه ماته یو مثال راکوي؟ زینب جانې، په شکل کې مې چې ولیدل لکه دا قلم. آفرین، ډېر ښه مثال. و بل څوک مثال ورکوي؟ ګلسوم جانې، لکه پایپ یا د جوس کولونه چا. آفرین، د دواړو ډېر ښه مثالونه ول. ماته جوس خو لکه چې د نارنجي د ګیډې ازار مو واخیسته. معلم صاحب، مخکې مو وویل سینتریولونه په حجروي ویش کې برخه لري، نو کیدای شي په دې اړه لږ نور معلومات هم موږ ته راکړئ؟ ولې نه ارزو جانې. لکه څنګه چې ژوندي موجودات تکثر کوي یا خپل نسل زیاتوي، حجرې هم زیاتیږي او د تکثر بهیر ته یې حجروي ویش وایي چې له یوې حجرې څخه دوه نوې حجرې پیدا کیږي. سینتریولونه په حیواني حجرو کې د حجروي ویش په مهال سپینډل یا استر چې تر ډوله نازک پروتیني جوړښتونه دي تولیدوي. دغه جوړښتونه د یاد پروسې په مهال د حجرې دوو خواو ته د کروموزومونو د کاګلو دنده لري. دا کار د حجرو د ویش په برخه کې ډیر مهم دی. ښه، نو زده کوونکو سینتریول مو وپیژنده چې څه ډول دی او څنګه د دوو سینتریولونو څخه یو سینتروزوم جوړیږي. اوس دمه کوو، خو وروسته له دمې څخه تاسو ته د یو بل ارګانیل په اړه وایمه چې یوازې په نباتي حجرو کې شته او د دې تر څنګ عملي کار هم لرو. اوس دمه لرو. بیا هم خرغ لاس درنو لیدونکو او زده کوونکو، آیا کله مو فکر کړی دی چې د میوو او ترکاریو رنګ ولې له یو بل نه توپیر لري؟ حتما همدا اوس ستاسو په ذهن کې ډېرې پوښتنې دي چې دا مڼې څنګه وده وکړله او څنګه یې د شین رنګ څخه خپل رنګ سور رنګ ته تغییر کړ. پلاسټونه بیضوي شکله ارګانیلونه دي چې یوازې په یوکاریوت حجرو کې وي، او دا ارګانیلونه یوازې په نباتي حجرو کې شته خو په حیواني حجرو کې نشته. پلاسټونه دوی غشاو لري د نباتاتو د بیلابیلو برخو د رنګ او د خوراکي موادو د تولید دنده لري. ښه زده کوونکو، اوس وار رسیدلی چې موږ خپل عملي کار پیل کړو. ښه، اوس موږ په عملي بڼه ګورو چې پلاستیک څه ډول ارګانیل دی او څه فعالیت ترسره کوي. او زموږ د عملي تجربې لپاره لازمه مواد دي: بانجان رومي، نوش پیاز، د نوش پیاز ریښې،
د غاښو خلی، پنس، پل، قطره چکان، مقطرې اوبه، کور سلایډ او سلایډ. لومړی سلایډ راخلو. او د کرولو پلاس د لیدو لپاره موږ د رولونو شپیازو شنه برخه بیلوو. او دا شنه برخه په سلایډ باندې دو. باید ووایم چې کلورو پلاس زرغون رنګی پلاستیک دی چې د کلوروفیل په نوم یوه رنګه ماده لري او د حجرې په هره برخه کې پیدا کیږي. د ضیایي ترکیب عملیه هم په نباتي کروموپلاستونو ترسره کیږي. ورزو بانجان رومیه راخلو د کروموپلاس د لیدو لپاره. د بانجان رومی یوه برخه بیلوو. چې دا برخه یم په سلایډ باندې ږدو. باید ووایم چې کروم په یونانی ژبه کې رنګ ته وایي او پلاست هم پلاستیک ده. نو کروموپلاس د میوو او ګلانو د رنګولو مسؤول دی. دا هم چمتو شو. ورزو د نوش پیاز ریشه راخلو. ښه، موږ ریشه بیله کړله خو مقطرې اوبه مې لا نه دي اچولي. دا ولې مجانه ونیسي. یو قطره اوبه په سلایډ باندې اچوو. دا دلته ږدو. وروسته له هغې څخه د لیکوپلاس د لیدو لپاره د نوش پیازو ریشه راخلو او په سلایډ باندې ږدو. باید ووایم چې لیکو د بیرنګه یا سپین په معنی، یعنې لیکوپلاست هغه بیرنګه پلاستیک دی چې د نباتاتو په ریښو او دانو کې پیدا کیږي او نشایسته زیرمه کوي. ښه زده کوونکو، زمونږ سلایډونه چمتو دي. اوس کور سلایډ ږدو. باید ووایم چې په نوش پیازو کې او په ریښه کې اوبو ته اړتیا وه، خو بانجان رومي خپله اوبه لري نو دې ته قطره چکان ته یا اوبو ته اړتیا نشته. زموږ نمونې چمتو شوې، خو مخکې تر هر څه مایکروسکوپ روښانوو. روښنایي په برابره اندازه جوړوو. بیا به لومړی سلایډ چې د کرولوپلاس لپاره چمتو شوی په مایکروسکوپ کې کیدو. ښه، دا یارو. لیمی جان رضا، ښه دا خو زده کوونکو ولیده. دا اوس لرې کوو او د کروموپلاس د لیدو لپاره د بانجان رومي سلایډ راخلو. د دې درجه زیاتوو. زینب جان مهرباني وکړه، راځه وګوره. ډېر ښه، د کروموپلاس خو مو ولیده په مایکروسکوپ کې. وروسته له دې څخه د نوش پیازو ریشه چې ده یا هم د لیکوپلاس د لیدو لپاره دا سلایډ په مایکروسکوپ کې ږدو او دام ګورو. دا نمونه هم زمونږ چمتو شوه. اوس به نارنجي جانه دا نمونه هم وګوري. خاص زده کوونکو، دا وو پلاسټیډونه چې موږ په خپلو سترګو په مایکروسکوپ کې ولیدل. اوس تاسو کولی شئ چې خپلو ځایونو ته لاړ شئ، خو چپنې مه وباسئ چې موږ یو بل عملي کار هم لرو. ښه،
خاص ده کونکو وزو د پختنو په لور زمانه مړی پختنه ده پلاستیدونه سو غشا ولري ګلسم جانې دوه غشا ولري آفرین ګلسم جانې د زیایي ترکیب عملیه په کوم ډول پلاستید کې تر سره کیږي لیما جانه برته وایي د زیایي ترکیب عملیه یا فوتوسنتیز په زرغون پلاستید یا کلوروپلاست کې تر سره کیږي نام خدا آفرین درس مو ډیر ښه زده کړی دی معلم صاحب نارنجی ته ځمکه ځای نه ورکوي ولې مخکې خو یې تفریح وکړه حتماً به یې کوم څه خوړلې وي خو خیر دا دی بیا ورته تفریح ورکوم نه استاد عملي کار ته ورخطا ده ښه نو چې داسې ده راځئ چې خپل عملي کار له خیره سره پیل کړو خو مخکې له هغې څخه یوه لنډه دمه لرو بیا هم خرغ لاس درنو لیدونکو او زده کوونکو لکه څنګه چې ما تاسو ته مخکې وویلې نن موږ په عملي کار کې د حیواني حجرې موډل یا نمونه جوړوو نو اوس وخت رارسېدلی چې موږ خپل عملي کار پیل کړو نارنجی جانې ځان کنترول کړه نه کنترولېږي مخکې له دې چې موږ خپل عملي کار پیل کړو ورځو د نسترنجانې په لور چې اوس مهال چیرته ده او څه کوي سلام ټولو ته زه نسترنم همدا اوس د کابل ښار یو پلورنځي ته راغلی یم او غواړم هغه مواد چې د حیواني حجرې د یو موډل د جوړولو لپاره په کارېږي واخلم نو ما سره پاتې شئ کونکو نسترنجانه مو ولیدله چې بازار ته تللې ده او زموږ د عملی کار لپاره هغه لازمه مواد راوړي او په څو شیبو کې به دلته راورسیږي هغه د نسترنجانه هم راغله په خیر راغلې نسترنجانه خیر اوسې مننه ست خیر شکر ژوندی اوسې ما ځان سره هغه مواد راوړلی دی چې د حجرې د حیواني حجرې لپاره پکارېږي ډېر زیاته مننه داسې شی ده دا حبابي پلاستیک ده ډېر ښه دا واړه پایپونه یا نایچی دي ډېر ښه دا هم ژلاتین ده ها دا هم یو اس بی یا فلاش ده دا هم بطری یا بالتی ده خاص ده کونکو ما مخکې له مخکې څخه سایتوپلازم نمونه چمتو کړې ده چې تاسو یې ګورئ خو بیا هم زه تاسو ته وایم په عملي ډول چې تاسو هم زده کړئ لومړی تخم پزی کې اوبه اچو بیا ژلاتین پکې اچو دا اوس جوشو وروسته د ایشولو څخه یې له یو ساعت لپاره په یخچال کې ږدو او باید تاسو ته ووایم چې ژلاتین په مکمله ډول خپل ځان نه کلکوي وروسته له دې څخه څه کوو څوک راته وایي اوس باید حجروي غشا جوړه کړو بیخي سمه خبره کوي اوس فلاش راخلو موږ فلاش اخلو یا یو اس بی د سایتوپلازم په منځ برخه کې ځای په ځای کوو ښه اوس څوک راته ویلی شي چې دلته یو اس بی یا فلاش د څه شي رول لري زه به یوه نښه هم ووایم ګلسم جان ته راته ووایه موږ په فلاش کې معلومات ساتو ډېر ښه نو چې داسې ده نو دا به د حجرې هسته ده بلکل دا د حجرې هسته ده معلم صاحب زما یادېږي چې ګلسم جانې ویلي وه چې د اندوپلازمیک ریتیکولم شکل د جوسو د نیچي په شان دی نو دا به هم هماغه وي هو بلکل نارنجي جانې ته سمه پوهه شوې وي دلته د جوسو نیچې د اندوپلازمیک ریتیکولیم رول لري چې مونږ دا هم دلته ځای په ځای کړو نارنجي جانې دا څه شي درد ځي خو د ګردې درد نه ځي وروسته له دې څخه بالتۍ راخلو او دا هم د دې تر څنګ دو
معلم صاحب د بطری د څه لپاره ده؟ ګلسوم جانې، لکه څنګه چې بطری انرژي تولیدوي، همداسې مایتوکندریا هم په حجرو کې انرژي تولیدوي، او دلته دا بطری د مایتوکندریا رول لري. ښه، څوک راته ویلی شي چې دا څه ده؟ پوکاڼه ده. نارنجي جانې، صحیح ده چې دا پوکاڼه ده، خو اوس دلته د واکیول رول لري. بس ښه، واکیول د حجرې د مغزن په توګه کار کوي. چې دا هم دلته چمتو شو، او دا تروه شیرني چې ګوري، دا د لیزوزوم رول لري. اوس بیخي قواره د حجرې شوه. خو معلم صاحب، دا لیزوزوم څه شی ده؟ لیزوزوم د حجرې هغه ارګانیل دی چې مغلق مواد تجزیه کوي او په ساده موادو یې بدلوي. دا هغه د حجرې حیواني موډل دی چې موږ خپله په خپلو لاسونو باندې جوړ کړ. او واقعا ډېر جالبه ده. هو بالکل. ښه زده کوونکو، اوس زه له تاسو غواړم چې د حجرې د اجزاو موقعیتونه ماته د بیرغخونو په واسطه وښایئ. مهرباني لیمې جانې. خاص د کوونکو، دا وو زمونږ عملی کار. اوس راته ووایئ چې څنګه وو؟ ډېر ښه. اوس زه هم کولی شم یوه حجره جوړه کړم. هو بالکل ارزو جانې، ته هم کولی شئ چې حجره جوړه کړې. خاص د کوونکو، اوس د میز مخه ټولوو او تاسو به خپلو ځایونو ته لاړ شئ. ښه نو زده کوونکو، اوس خپلې خبرې راټولوو، وګورو چې څومره خپل درسي هدفونو ته رسېدلي یو، او دا کار په پوښتنو سره پیلوو. زه لومړۍ پوښتنې ته اندوپلازمیک ریتیکولم تعریف کړئ. ګلسوم جانې، اندوپلازمیک ریتیکولم یو ټیوب ډوله ساختماني جوړښت دی چې له حجروي غشا پیل تر حسوي غشا غځېدلی دی. آفرین، ډېر ښه. بله پوښتنه، اندوپلازمیک ریتیکولم په کومو حجرو کې نه لیدل کیږي؟ زینب جانې، اندوپلازمیک ریتیکولم ER مایتوکاندریا او پلاستید غشا لرونکي ارګانیلونه دي چې په پروکاریوت یعنی ابتدایي حجرو کې نه لیدل کیږي. آفرین زینب جانې، ځواب دې بالکل صحیح ده. ډیر غوړ او خساب. خبر زه د بل پښتنې په لور، سنتریولونه څه ته وایي؟ ارزو جانې، سنتریولونه څرنده شکل جوړښتونه دي چې په حیواني حجرو کې موجود دي او د حجرو د ویش پروسه کې برخه اخلي. بالکل، آفرین ارزو جانې. بله پوښتنه، پلاستیدونه څه ته وایي؟ په پوښتنې ځواب بلې مجانه وایي. پلاستیدونه دوه غشا لرونکي ارګانیلونه دي چې په نباتي حجرو کې شته، او په درې ډوله دي: کلوروپلاست، کرموپلاست او لیکوپلاست. آفرین لیمې جانې، ځواب دې بالکل صحیح و. ستاسو ټولو ځوابونه بالکل په ځای ول. ډېره مو خوشحاله کړم چې موږ خپل درسي هدف ته رسېدلي یو. درنو لیدونکو، دا وه د نن ورځې خپرونه چې تاسو ته مو وړاندې کړه. تر بیا بلې خپرونې پورې الله مو مل شه.